السلام علیکم محترم لیدونکو ستړي مشای په موکړې د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته بسم الله الرحمن الرحیم. استخبارات وای کابل کې د یو سوداګر زوی له تختونکو آزاد او درې تختونکي وژل شول. د استخباراتو عمومي ریاست وایي چې په کابل کې یو تم سوداګر له تختونکو ژغورلی او درې تنه انسان تختونکي وژلي دي. به استخباراتو ریاست د غویي په شپږویشتمه د شپې ناوخته په یو ټویټ کې لیکلي چې ځانګړو ځواکونو د جواد په نامه یو تم چې د پنجشیر ولایت د حصای اول ولسوالۍ اوسیدونکی او یوه میاشت مخکې له کابل ښار څخه تختول شوی و د تختونکو له منګولو آزاد او کورنۍ ته یې وسپاره. سرچینې زیاته کړې چې په دې عملیاتو کې د ولی اکبر او ویس په نوم درې تنه انسان تختونکي وژل شوي دي. د استخباراتو عمومي ریاست لخوا په خپره شوي یو ویډیو کې له انسان تختونکو ژغورل شوی جواد وایي چې پلار یې سوداګر دی، کابل کې رستورانت لري او د پیسو لپاره یې تختولی وه. د جواد ورور احمد فواد وایي چې ورور یې د کابل د دویمې ناحیې اړوند له قصابۍ کوڅې څخه تختول شوی و. هغه دې ته کړي چې تختونکو له دوی څخه $1,000,000 غوښتنه کړې وه، خو دوی استخباراتو ریاست ته خبر ورکړ او هغوی ورته ډاډ ورکړ چې ورور به یې پیدا کوي. فواد وایي چې 28 ورځې وروسته د استخباراتو ځانګړو ځواکونو له یوې نښتې وروسته یې ورور خوشی کړ. د کورنۍ تاوتریخوالي له امله فاریاب کې دوو ښځو ځانوژنه کړي. په فاریاب ولایت کې ځینې مسؤلین وایي چې د کورنیو تاوتریخوالي له امله دوو ښځو ځانوژنه کړې ده. د دې ولایت د امنیه قمندانۍ د جنایي جرمونو په وړاندې د مبارزې مدیر مفتي محمد اسماعیل فرقانی د غویي په شپږویشتمه رسنیو ته وویل چې دا پیښې په شیرین تګاب او بلچراغ ولسوالیو کې رامنځته شوې دي. هغه زیاته کړه چې تېر ماښام یوه 18 کلنه نجلۍ چې د بلچراغ ولسوالۍ په مرکز کې ځان زندۍ کړی او د خپل ژوند ته یې د پای ټکی ایښی دی. فرقانی د دې ځانوژنې انګیزه کورنۍ تاوتریخوالی په ګوته کړی دی. بلخوا د یادې ولسوالۍ دوو باوري سرچینو رسنیو ته وویل چې دا نجلۍ یې کوژده کړې وه، خو دا خوشحاله نه وه او له همدې امله یې ځان زندۍ کړی. فرقانی د غراض وویل چې د شیرین تګاب ولسوالۍ په کوی سیاد سیمه کې 19 کلنې مېرمنې د موږکو درملو خوړلو سره ځانوژنه کړې ده. د هغه په وینا چې له دې مېرمنې یو ماشوم پاتې شوی او د کورنۍ تاوتریخوالي له امله دا پیښه رامنځته شوې ده. ملا محمد حسن ناروغ دی. مولوي عبدالکبیر د ریاست الوزرا کفیل سرپرست مقرر شوی دی. د ملا محمد حسن د ناروغتیا له امله مولوي عبدالکبیر د ریاست الوزرا کفیل یا سرپرست مقرر شوی دی. په کابل کې تر سیاسي تحول وروسته ملا محمد حسن اخون رئیس الوزرا او مولوي عبدالکبیر د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مقرر شوی وو. ځینو سرچینو رسنیو ته ویلي چې ملا محمد حسن په دې وروستیو کې ناروغ شوی او له تېرې څه مودې راهیسې په کندهار ولایت کې وي. د قطر لومړی وزیر او د بهرنیو چارو وزیر محمد بن عبدالرحمن چې تېره اونۍ افغانستان ته راغلي وو، نو په کندهار ولایت کې ملا محمد حسن سره لیدلي وو. د ریاست الوزرا یوې باوري سرچینې چې د غویي په شپږویشتمه په ژواک خبري اژانس ته وویل چې ملا محمد حسن ناروغ شوی او له رسمي دندې رخصت اخیستی. سرچینې زیاته کړې چې د اسلامي امارت د مشرتابه لخوا د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر د موقت وخت لپاره د ریاست الوزرا کفیل یا سرپرست ټاکل شوی دی. د سرچینې د معلوماتو له مخې په دې اړه د اسلامي امارت د مشرتابه فرمان ټولو وزارتونو او اړوندو ادارو ته ابلاغ شوی دی. د ریاست الوزرا سیاسي معینیت د مطبوعاتو او تشریفاتو عمومي ریاست محمد حسن حکیار هم رسنیو ته تایید کړ چې مولوي عبدالکبیر د موقت وخت لپاره د ریاست الوزرا کفیل مقرر شوی دی. حنیفی وایي نړۍ د کوکنارو د بدیل کښت په برخه کې له افغانانو سره مرسته وکړي. د ریاست الوزرا مرستیال مولوي عبدالسلام حنیفي وایي که نړۍ غواړي له نشه یي توکو څخه خلاصه شي، نو د افغانستان کروانګرو سره دې د کوکنارو پر ځای د بدیل کښت کې مرسته وکړي. د افغانستان اسلامي امارت د ریاست الوزرا اداري مرستیال مولوي عبدالسلام حنیفي
د صنعت ونی د اختتامی او لسته راوړنو په مراسمو کې له کورنیو صنایعو او تولیداتو په هیواد کې د پانګونې څخه د اسلامي امارت د ملاتړ ډاډ ورکړ. په دغو مراسمو کې چې د افغانستان د نړیوالو نندرتونونو په مرکز کې جوړ شوی او د ریاست الوزرا اداري مرستیال وویل چې موږ په ټول توان سره د کورنیو صنایعو او تولیداتو په افغانستان کې د هر ډول پانګونې ملاتړ کوو او هڅه کوو چې په هیواد کې صنعتکارانو، سوداګرو او پانګوالو ته لا زیاتې اسانتیاوې برابرې کړو. هغه پر ټولو کورنیو او بهرنیو پانګوالو او سوداګرو غږ وکړ چې افغانستان ته راشي او په بېلابېلو برخو کې دې پانګونه وکړي او د هیواد په پرمختګ او سمتورتیا کې خپل مسؤلیت ادا کړي. حنیفي وویل چې اسلامي عمارت په هیواد کې د نشه یي توکو کر قاچاق او سوداګري بنده کړي او که نړۍ غواړي چې له نشه یي توکو خلاص شي نو د افغانستان بزګرانو سره د بدیل کښ کې مرسته وکړي. د هغه په وینا چې کروندګرو سره د بدیل کښ کې مرسته به د هغوی اقتصادي ستونزې هم هوارې کړي. دغه راز د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست نورالدین عزیزي ژمنه وکړه چې دغه وزارت ته به د خصوصي سکتور د غوښتنو او وړاندیزونو د حل په موخه لا زیاتې هڅې وکړي او له فعالیتونو به یې ملاتړ وکړي. په نوموړي په ورته وخت کې له پانګوالو او سوداګرو څخه وغوښتل چې د هیواد په دننه کې د پانګونې ته ډېره پاملرنه وکړي او د هیواد په پرمختګ او آبادۍ کې دې ونډه واخلي. د اقتصاد وزارت سرپرست کری دین محمد حنیف د هیواد په پرمختګ کې د صنعت پر ارزښت خبرې وکړې او ویل چې هغه هیوادونه چې ښه صنعت لري له شک پرته په نړۍ کې لوړ مقام لري او په افغانستان کې هم باید دغه برخه پیاوړې شي. د صنعتکارانو د ټولنې رئیس عبدالجبار صفی هم له اسلامي امارت څخه د هیواد د صنعتکارانو د ملاتړ ډاډ ورکړ او ویل چې موږ د اقتصادي مجاهدینو په توګه د اسلامي امارت تر څنګ یو او پلانونه یې ملاتړ کوو. دغه راز د غالیو اتحادیې رئیس عبدالحنان حیدری د هیواد د غالیو د صادراتو د زیاتوالي غوښتونکی شو او یادونه یې وکړه چې افغانستان هر کال 25 میلیونه ډالرو په ارزښت غالۍ صادروي. نور ویناوالو هم د کورنیو تولیداتو د بازار موندنې د ملي پانګوالو د ملاتړ او له کورنیو تولیداتو او محصولاتو سره د هیوادوالو د پیژندنې لپاره د نندرتونونو د جوړولو پر ارزښت خبرې وکړې. د مراسمو په وروستۍ برخه کې د اسلامي عمارت یو شمېر مقاماتو او مسؤلینو او یو شمېر صنعتکارانو او سوداګرو ته ستاینلیکونه ورکړل شول. د یادونې وړ ده چې د کابل نړیوال نندرتون د صنعت اونۍ د نماندنې په موخه د روان کال د غویي له 18مې څخه تر 15مې پورې جوړ شوی و او نن پای ته ورسېده. د په دغه نندارتون کې د 1555 شرکتونو خپل تولیدات او محصولات نندارې ته وړاندې کړي وو او شاوخوا 1,60,000 کسانو ترې لیدنه وکړه چې څه د پاسه 40% یې ښځې وې. او وروستۍ خبر دا چې د پاروان ولایت په بېلابېلو ترافیکي پیښو کې 11 تنه ټپیان شوي دي. دوی مسؤلین وایي چې د پاروان ولایت په بېلابېلو ترافیکي پیښو کې 11 کسان ټپیان شوي دي. د پاروان ولایت د امنیه قمندانې ویان محمد کامران زید د غویي په 26مه رسنیو ته وویل چې د ولایت مرکز چاریکارو ښار اړوند 8 امنیتي حوزې په سیمه کې د سراچا او کورولا موټر ترمنځ ټکر شوی چې له امله یې په دواړو موټرو کې ناس 9 تنه ټپیان شوي دي. د هغه په وینا چې د پیښې ټپیان د حوزې د مسؤلینو او سیمې د خلکو په همکارۍ ملکي روغتون ته لیږدول شوي دي. بلخوا دغه ولایت د سیاګر ولسوالۍ په مربوطاتو کې یو کورولا ډوله موټر له سړک څخه اوښتی او چپه شوی چې له امله یې 2 تنه ټپیان شوي دي. د پښتو میډیا درنو لیدونکو دا او د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیات مهم خبرونه. له توجه او غوږ نیونې مو یوه نړۍ مننه.